د نیوز پرشن علي دونکو السلام علیکم ستړي مشه په مخړیت ازلان جو مهم خبرونه تا د نیوز وای د ټپی پروژې په لولو لپاره نړیوال مشروعیت اړیندې د نیوز انټرنیشنل راپور ورکړی دی چې د ټپی پروژې عملی چارې به تر هغه وخت پورې پایل نشي څو پورې چې د اسلامي امارات حکومت نړیوال رسمیت نوی ترلاسه کړی راپور کې د آسیا پراختیایي بانک له قوله راغلی چې د دې پروژې د عملي کولو لپاره نړیوال مشروعیت او رسمیت اړین دی او څو پورې چې د افغانستان اسلامي امارات د نړیوالو له لوري په رسمیت نه وي پیژندل شوی دا پروژه نشي پلی کیدلی. بل خو د مالیې وزارت ویاند احمد ولی حقمل بیا وایي چې د دې پروژې 50% لګښت ترکمنستان ورکوي او مالکیت یې هم له یاد هیواد سره دی، نو نړیوال مشروعیت د دې پروژې په پلی کیدو کې کوم شرط نه دی. او نن د افغانستان اسلامي امارات د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیرخان متکی دی و پلاوی په مشرۍ د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر چاویش اوغلو په رسمي بلنه ترکیې ته روان شو. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر به په ترکیه کې د انتالیا په ډیپلوماتیک فورم کې ګډون وکړي او هلته به د افغانستان په اړه ګډونوالو ته د وینا تر څنګ په یوه بحث کې ګډون وکړي او ورسره به د ترکیې او د نړۍ د مختلفو هیوادونو څخه د راغلیو لوړ رتبه هیئتونو سره ناستې او د افغانستان په اړه خبرې اترې وکړي. د انتالیا فورم د 11 مارچ څخه تر 14 مارچ پورې د ډیپلوماسۍ بیا تعریفول تر سرلیک لاندې جوړیږي. د فورم افتتاح د ترکیې د ولسمشر رجب طیب اردوغان په وینا کیږي او وروسته د مختلفو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران او لوړ رتبه چارواکي وینا او د مختلفو موضوعاتو په اړه بحثونه کې ګډون کوي. لیدونکو له ملتیا مننه، ښاد اوسئ.